بسم الله الرحمن الرحيم. د نن ورځې زموږ درس دی په باره کې دی Present Continuous Tense، یعنی حال جاری زمانه. Helping verb of present continuous tense، د حال جاری زمانې کومکي فعلونه درې دانې دي. Is، am، are، یعنی دغه چې دي دا د حال جاری زمانې کومکي توري دي. رازو structure یعنی ساختمان. اول رازو affirmative form یا مثبت شکل. فرموله ته رازو: subject plus helping verb plus first form of the verb with ing plus complement. لکه مثال: he is playing football. هغه د فوټبال د لوبي په حال کې دی، یعنی کم کار چې همیشه او دایمي روان وي. مثلا وزه تاسو درس در کوم، یعنی دغه لیکچر در کوم، نو دا د یو جاری کار سو. د دې لپاره موږ پریزنت کنټینیوس ټینس استعمالو چې کم حال روان وي، جاری وي، دغه لپاره پریزنت کنټینیوس ټینس استعمالو. کوېشن فارم یعنی چې کله یې سوالیه شکل جوړو، نو دغه لپاره فارموله: helping verb plus subject plus first form of the verb with ing plus complement. لکه مثال: is he playing football؟ آیا هغه د فوټبال د لوبي په حال کې دی؟ راځو په منفي شکل ته: subject plus helping verb plus not plus first form of the verb with ing plus complement. مثال: he is not playing football. هغه د فوټبال د لوبي په حال کې نه دی. راځو بل شکل ته: نیگټیو انټروګټیو فارم. نیگټیو یعنی منفي سوالیه شکل، یعنی هم منفي هم سوالی. دغه د پاره فارمولا څه ده؟ هیلپینګ ورب پلس سبجکټ پلس نوت پلس فرست فارم آف د ورب ویت ان جی پلس کمپلیمنت. لکه مثال ته دوی راکړی دی: is he not playing football؟ آیا هغه د فوټبال د لوبي په حال کې نه دی، یا آیا هغه د فوټبال لوبه نه کوي اوس حاضر دمه. راځو پسې نوټ دلته څه ویلي دي موږ ته. هیلپینګ ورب وای: هیلپینګ ورب از د شارټ فارم آف هیلپینګ ورب. وای اچ ویچ دی دا د کومکي فعل لنډ شکل دی، یعنی کله موږ کومکي توري نشته کوو لیکو یې، نو د موږ د هغه پر ځای باندې اچ وی نشته کولای سو. راځو سپیلینګ رولز یعنی املایي قاعدې. اول رولز اف ایډینګ ing suffix at the end of word، وای د پیلونو په اخر کې د ing وروستاړي اضافه کولو قاعدې، یعنی چې څه وخت موږ کولای سو ing فارم د ور په اخر کې اضافه کولای سو، یعنی د دې لپاره خپلې قاعدې سته. نو اوس راځو چې تقریبا اووه قاعدې دي، املایي قاعدې دي، موږ به دا ټولې مطالعه کړو. اول ورب اینګینګ ان ای ان دبل ای ټیک ing وداوت اني چینج، وای هغه فعلونه چې په دبل ای ختم وي ing ای بېله کوم تغییر څخه اخلي، یعنی کوم فعلونه چې په اخیر کې دبل ای راغلی هغه موږ ing ور ایډو، خو هغه نومونه یا د هغو په سپیلینګ کې هیڅ غلطي نه راځي. مثلا دلته مثالونه راکړي دي: اګری یعنی راضي یا راضي کېدل. دلته چې دی په د دې ته څنګه ing ور ایډو: agreeing یعنی اګری مو خپل لیکلی دی، هیڅ تغییر نه دی کراغلی ځکه ډبل ای لري په اخر کې او سره مو ing ایډ کړی. فلی یعنی تښتېدل، د یو علاقه څخه تیښته کول. په ing دلته په اخر کې ور ایډ کړی دی فلینګ، یعنی فلی خپل لیکلی دی لغت او سره ing اضافه کړی ځکه فلی هم په اخر کې ډبل ای لري. دوهم قانون: verb ending in a single e drop last e and then add ing.
وای هغه فعلونه چې په ساکنه ای ختم شوی وي اخیره ای حذفو او سره انجی اډ کوو. یعنی کم فعلونه چې په اخر کې ساکنه ای راغلی یعنی ای نه ویل کیږي، نو د هغه فعلونو سره په اخر ای جن پاکو او سره انجی اډو. مثلا دلته مثالونه take یعنی اخیستل، taking دلته چې دی انجی ور سره اضافه کړی ده اخیر ای د takes پاکه کړی ده ځکه یوه ای راغلی ده او consonant ای راغلی ده یعنی ساکنه ای راغلی ده. او دوهم چې دی write یعنی لیکل، write writing اخیری ای پاکه کړی ده د لغت ځکه په اخیر کې ای ده، ای ایسته کړی ده او انجی ور سره اضافه کړی ده. دلته را کړی دی وای except of these verbs یعنی کله چې لاندې په استثناء د دوغه پیلونو یعنی کله چې لاندې درې پیله راځي د هغو ای موږ نسو پاکولی، یعنی دا لغتونه به تاسو پاکوئ لکه ایج یعنی عمر، ایجنګ یعنی د یو چا ته عمر ورکول، اخیري کې ای راغلی ده مګر بیا هم نه ده پاکه سوې او ورسره انجي مو اډه کړې ده. همدارنګه سینګ سینګینګ یعنی غزل ویل، ډای ډاینګ یعنی مړه کېدل د دنیا رحلت کول. دریم چې دی راځو ورب اندینګ ان آی ای، چینج آی ای ان تو وای دین اډ آی ان جی، وای هغه فعلونه چې په آی ای ختمیږي آی ای په وای تبدیلیږي وروسته آی ان جی ورسره اضافه کیږي. وای کوم پیلو په اخر کې چې آی ای راغلی هغه آی ای موږ په وای بدلو او سره آی ان جی اضافه کوو، لکه مثلا ډای یعنی مړ کېدل، خو دلته موږ آی ای په څه بدله کړې ده؟ په وای مو دلته بدله کړې ده او ورسره مو آی ان جی اډ کړې ده. همدارنګه مثلا ټای یعنی تړل په اخر کې آی ای راغلې ده، نو آی ای مو په وای بدله کړې ده ورسره مو آی ان جی اډ کړې ده. راځو څلرم قانون ته. When a verb of one syllable has one vowel and in a single consonant, the last consonant is doubled before adding ing. Why kala chi yo hijai pel yo gaj larun ki tori walari aw pa be gaj tori khatam shi gaj larun ki tori de be gaj tori makh kara galwi da ing la izaf kawlo akhiri be gaj tori dwa chandaki ji. Laka masalan stop ورسره ing مو اډ کړی ده، خو د ing سره مو یو پی زیات اډ کړی ده ځکه د پی مخ کې چې راغلی دی د واول توري راغلی دی. او همدارنګه run یعنی د ان مخ کې واول توري راغلی دی نو ان مو دوه چنده کړی دی، running یعنی زغستل، hit یعنی یو شی وهل hit کول، نو hit چې دی hitting هټ چې دی د تیسه مخ کې آی آی چې دی واول راغلی، یعنی کده هر توري مخ کې واول راغلی یعنی کانسننت مخ کې واول راغلی نو کانسننت چې دی موږ دوه چنده کوو. مثلا ټیم دلته ډبل کړی ځکه د ټیو مخ ته آی دی، ان مو ډبل کړی دی د ان مو مخ ته یو دی او یو چې دی واول دی، د پیو مخ ته او دی نو ځکه مو پی ډبل کړی ځکه او چې دی واول دی، یعنی کده کانسننت مخ کې واول راسي واول موږ ډبل وو سره ان جی اډو. راځو پنځمې قاعدې ته. Words of two syllables or more than two, if last syllable contains one vowel and in and a consonant, if the stress falls on the last syllable, the last consonant is doubled before adding ing. دلته راته وایي هغه فعلونه چې دوه هجایي یا زیات وي که چیرې په اخیري هجا کې یو غږ لرونکی توری شامل وي، د بې غږ توری مخکې دوه چنده ing ور اضافه کوو، د مخکې یو غږ لرونکی توری موجود وي او فشار په اخیري له اضافه کولو څخه هجا باندې وي، اخیري بې غږ توری ing کوو او وروسته ورسره ing اضافه کوو. لکه admit، لکه دا چې هم د تیره کم قانون دی، که چیرې د واول توري راغلی وي د کانسننت څخه مخکې نو موږ چې دی کانسننت دوه چنده کوو،
لکه د ټ سه مخکې چې دی واول راغلی دی ادمیټینګ یعنی قبلول نومر چې دی چې دوه چنده کړې ده پریفر یعنی برتري ورکول یو چاته پریفرینګ او موږ چې دی د آر سه مخکې ای راغلی ده ای چې ده څه دی د واول تورې دی نو ځکه مو آر دوه چنده کړې دي بیګین بیګینینګ معنا شروع کول د جی مخکې چې راغلی دی ای راغلی ده د آی مخ د آی د ان مخ کې آی راغلی دی نو ځکه مو ان دو چنده کړی دی په دې جمله کې شپږم چې دی words ending in c and extra k is added before adding ing هغه پیلونه چې په سی باندې ختمیږي ing له اضافه کولو مخکې یوه k اضافه کیږي دا هدایت یوازې د سی د خپل غږ د ساتلو په غرض دی لکه پیکنیک پیکنیکینګ یعنی کم توري چې په سی باندې ختمیږي یعنی کم لغاتونه چې په سی ختمیږي کله چې هغو ته موږ ing ور اضافه کوو نو د هغه څخه مخکې یوه کې اضافه کوو مثلا پیکنیک په سی ختم سوی دی خو پیکنیکینګ موږ چې دی د سی څخه مخ یعنی د ing څخه مخکې دلته یوه کې ور اضافه کړې ده ترافیک ترافیکینګ مثلا د سی څخه مخکې مو یوه کې دلته بیا هم اضافه کړې یعنې چې هر کله سی راسي د لغات په اخیر کې کله چې موږ ing ور اضافه کوو نو د هغه څخه مخکې یوه کې اضافه کوو راځو اخیری قانون ته words ending y following a consonant or vowel take ing without any change y هغه فعلونه چې په y باندې ختمیږي که د بې غږ او یا غږ لرونکي توري په تعقیب کې راغلی وي که مخکې له y څخه بې غږ او یا غږ لرونکي توري راغلی وي بې له کوم تغییر څخه ing اختیاروي لکه مثلا steady steadying play playing یعنی چې کله د توري په اخر کې وای راغلی او ورسره مخکې توری چی شي کانسنینټ نو دا چې دی هغه توری موږ په هغه رقم نشته کوو او ورسره ing اضافه کوو لکه مثلا ستدي ستدي د ستدي یعنی تو ستدي مو خپله لیکلې ده ورسره ing مو اضافه کړې ده همدارنګه په پلی کې په وای راغلی دی پلی مولیکل د ing مورس ریزا پکړه ده یعنی وای چې دی نه تبدلیږي